Welcome G to Marwat Village Food and Life. Chiranga you told Shayo inshallah Chishabayo Allah Mushalara or Allah Moharjais Khwaish Buraka Amin. Daw Guru Afghan sadaqat da دلته جوس خرچیږي زبردست جوسي شرشي په هر وخت خلکو ته ولاړی او دو جوس ډیر بهترینی او دو کجوري ورچای د چینی په جی باندې او ډیر مزدار نورا مزدار میوه ورچای خو زی نچا کجوري چې نن سبا د کوخه ګرمي ده نو زی نچا کنا ورور میوای چې ایره بلانه ډارېږي چې تا خوري نه مډارېږي چې ته خوري اوس ویلا زړه ګندک اوس په دغه جوس د کوشش جوړو مزدار ش صفا دا مې شو د کړې کېله کجوري مې صفا کړې خو کجورو چې رښتیا دور ډېر کوخه وې چې کوخه د ببر شیونه چې ما او تکتل ما ویل دا هم شي لکه چې په خورلې دي دا بادام ادا کاجو واورا کېله کجوري مې شي مزدار اندوګه ټوله کړې او مې منجلې اوس جوسونه جوړو جان ته مزدار صفا شلای اوس دا ټول شان په ټک راچاو بهترین جوس په ونه جوړیږي ان شاء الله تاسو بیا ګورو ما ته پته تاسو به بیا د جوس پورې شډل غپ لگاو دا اوس ته جوړه دا ګرمي ده د اسمان ده دا پلان ده دا ډینګ ده دا بادام کجوري کاجو او کېله او دا به چې کېله تقریبا او دا برف واورا اوس با جوسر پسې خلاصو شه مزدار کشلای زبردست ټینګ جوس او دا موږ جوسر پورې تاسو داسې نه خیال کوو وایي چې دا امریکن ستر دا کلچ وایو کلچ خو دې ته ما ډېره چې اراده ده انشاءالله عمران خان دې الله له خیره راخلاص کړي بیا په ساين کوم به تاسو خواست وکړو چې رایکه خو میلیون چې بیا خرچاو انشاءالله دا ګروټینګ جوس جوړل دا سکشلای جوس جوړې هر شای مات کړل مزدار بهترین واو تورا چې زه وچکا دور صبر مې وتاو کو مزدار کشلا صفا ډیر مزدار دا خو په ګلاس نه ډیر چنسي زکه چې هیوی ده او بس اوس جد تکرو تستا او زکار کام کنو باندې او کیجی الله حافظ